د ننګرهار لسمیز روغتون سره د عامه روغتیا وزارت لوري د سعودي هیواد په مالی مرسته د سلور امبولانسونو مرسته وشوه. د ننګرهار والی وای چې څومره د وړاندې د سعودي عربستان لوري د عامه روغتیا وزارت سره د ډیر شو په شاوخوا کې امبولانسونو مرسته شوې و چې له جملې د 3 میلیون افغانیو په ارزښت سلور امبولانسونو د ننګرهار سیمیز روغتون ته په واک کې ورکړل شول. د سلور امبولانسونو د چې د عامه روغتیا د وزارت لخوا د سعودي عربستان د هیواد مرسته ده د 8 میلیون افغانیو پرځک سره د امبولانسونو چې مجهز امبولانسونه دي دا به هم په مرکز کې او هم دینو ولسوالیو ته امبولانسونه وجود نه لري او ورته اړتیا وشته او غوته به ورکول کیږي. دا به هم په ضرورت په وخت کې هم د جګړو په وخت کې او هم په عادي حالاتو کې به زموږ د هیوادوالو لپاره د مریضانو او د ناروغانو د لیږد رالیږد په برخه کې به سهولتونه رامنځته کړي. د ننګرهار والی ویل چې د اړتیا پر مهال به له دغو مرسته شوو امبولانسونو له مرکز سربیره په ولسوالیو کې هم ګټه واخیستل شي. خو د ولایتي شورا وکیلان که له یوې خوا له عامې روغتیا روغتون سره د دغو امبولانسونو په مرسته خوښي ښایي، خو له بل لوري دا مرستې د ننګرهار لپاره کافي نه بولي او د عامې روغتیا له وزارت نه یې غوښتنه وکړه چې د ننګرهار ولایت ته د روغتیا په برخه کې خپله پاملرنه ډېره کړي. زه خپل وار سره د سعودي سفارت څخه مننه کوم چې ننګرهار ولایت سره یې څلور امبولانسونو مرسته وکړله. اما زه فکر کوم چې دغه څلور امبولانسونه ننګرهار ولایت دپاره کفایت نه کوي، چون دلته یو نو جنگی حالات هم دي، امبولانسونو ته ضرورت پکې ډېر دی. نو زه وزارت صحت عامې نه دغه غوښتنه لرم چې ننګرهار دپاره حد اقل باید دېرش یا څلوېښت امبولانسونه دي نور هم په اختیار کې ورکړي. بل پلو د ننګرهار ولایتي ادارې مسؤلینو له رسنیو سره په خبرو کې وویل چې د ولایتي ادارې سوداګرو او ولایتي شورا په همکارۍ له 400 بېوزله کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. د ننګرهار والی ډاډ ورکوي چې دا مرستې به د دوی له لورې کور کور مستحقو او اړمنو کورنیو ته ورسول شي. ایمال ظاهر، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.